تجربو په حساب باندې راوړو تاسو به منځوري کوئ مونږ بیا په فال هم ورکو تیانو دې هم ورکو جاګې لپاره دې راوړو دا د نن ناسته جرګه دا جلسه دا مطالبه کوي چې د تیره د دې روډ دی پوخ او خخ روډ دا دې جوړ کړی شي دا خبره تاسو ته منظوره ده که نه؟ منظوره ده. مونږ د حکومت نه دا مطالبه کوو چې په تیره دره کې چې کوم هسپتال جوړ دی دا دې روان کړي، ډېرې دې سټاپ راولېږي، ډېرې دې ډاکټر راولېږي، دا دې غټ کړی شي، ډېرې دې ښه هسپتال دې دلته جوړ کړی شي چې د خلکو مشکلاتونه کم شي. دا خبره تاسو ته منظوره ده؟ منظوره ده. دا جرګه مطالبه کوي چې د دې تیره دره کې چې کوم پل جوړ دی دا دې حقیق کړی شي چې خلک تمکین ته یا بدین ته رسونه ده نشي، دلته خپله سفر کولی شي، دلته کې دې استادان راولېږي، هغه دې خپله ډیوټي شروع کړي. نو دا غرده تاسو ته منظور ده؟ دلته بله مسله دا ده زمونږ د دې علاقې د خلکو شو د ترافیک کارډونو مسله وي. مونږ مطالبه دا کوو چې حکومت دې مهرباني وکړي د دوو ورځو دپاره د درې ورځو دپاره کتاب راولېږي، دلته بېدي شته، دان سره د خپل کمپیوټر خپل فیس راوړي. ملګرو کم وینا چې تاسو ته زمنګ پارټۍ مشران وکړي، کم خلکو دا خبرې پیښې لګېدلې او د دې سره زمنګ سره په تنظیم کې او په پارټۍ کې شمولیت کول غواړي، نو هغه په کار ده چې تاسو یو خپل خپل نمو یو سړی پاتې.